سلامونه د غږ نیوز کتونکو په پروګرام پریس کانفرنس کې درته ارکلی ویم. نن مو په پریس کانفرنس کې سیاست پوه چې په اوسني سیاستو باندې ډېر جوړ نظر لري او ډېر وخت نه چې کوم دی نو هغو سیاسي هلې ځلې چې کوم دی نو هغه کوي. مازیب شاه صاحب نن زموږ میلمه دی، د هغو سره به یو څو خبرې کوو په روانو حالاتو باندې، په سیاستو باندې، او د هغو د علم او پوهې د کار ډکې خبرې به تاسو مخې ته راولو. انشاءالله تاسو به ترې ډېره استفاده کوئ. ټول ناول مازیب شاه صاحب تاسو ته په پروګرام پریس کانفرنس کې هرکلی ویم. ډېره مهرباني. لومړۍ پوښتنه به زموږ دا وي چې تاسو د کوم موجوده نظام چې دی، د ملک کوم نظام چې دی، تاسو د هغې خلاف پاتې شوي د ډېر وخت نه، نو ستاسو د دغې وجه څه کېدای شي چې په دې نظام کې کومې داسې خامۍ تاسو ته ښکاري په نظر باندې چې د هغې په وجه باندې تاسو د دې نظام مخالفت یعنی کوئ یا د دې نظام حمایت نه کوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د دې نظام کې زه خو په ساده ژبه کې وایم، ما د په کراچۍ کې یو رساله راتله، هغې ته به الفتح نوم وي. هغې وی آج کی دنیا میں جو کشمکش پائی جاتی ہے، دولت کے غیر منصفانہ تقسیم اور غلط استعمال اس کی بنیادی وجہ ہے. دی نظام غٹی غٹی خامائی دادی کہ پھان پی سر دلتا دونا عیاش دونا مزید دونا خوشحال دونا رکت پر دنیا کے داغو جنت تے، بل طرف تے چکم خلق محنت مزدوری کے مشقت کے اگر پیداواری حد پورا کے پیداوار کے پیدا کے یا پپٹی کی یا پا کارخانہ کے نو آگا پیداواری طبقہ دشے دشے یو ٹیم روڑے پا مشکل نشی پیدا کو رہے نو دا دی نظام نا دا منگا دا کراچے نا روالا تروسا پوری دا نا پرتونا زکر دی چی دا یو 5% خلق بگی مزے کئی خو 95% پدی کی در پدی کی دی پریشان خبت سبا و دا بیگا پر روزائی پوری پر روزگار تی مخیز غری گوڑا او جو پسی شاتر غری نو منگ نا دا دی نظام دیر جات خامی دی بلا دا چی تون جرمون پیدا کی گی دا دی بنیادی وجہ غربت تی که دا تعلیم کمی را شده دا غور ار سره و چه دا ما بچه دی علا تعلیم و کی دا ما بچه دی غط مغط سره جور شی بگه دی که دا غوربت دا پریشانی دا دی خپوتا دا دی جبیتا دا دی مرای تیوات کرای پرتلا من زکا پا دی نظام که بیتحاشا صرف دا 5% دا پارت دا دنیا آقا هر چشته خود دا 95% تی کم لگ دیر محنت کش خلق دی بل خصوص 85% دا سپکی لکا گزارده روم دی دا دا خود بلکل دا هر سنا دا علاج پسی در پدی که پا پول بارو بانی مری من دی دل دی تاسو میں سب خبر وکړه دا غربتو نو زما بخیال پا وطن کی وسائل خبل ها وسائل چی کم دین آقا دی منگ چی کم خطه دا آقا دا قدرتی وسایل مالا مال دا آیا تاسو د دغه غربت وجه د دغه وسایلو غیر منصفانه تقسیم کنی؟ وسایل خوشتا بلها دی بلکل دی دا وسایل دا من خود افسوس پدی که و نفرت دا کرده دی نظام نا چه ملک لکه دری خود بغره که کم از کم من سر پا میاش که پیدا کیگی دری خود غر پا پوٹا کرده بیا دلتا که دا قدرتی و دا وسائلو تا کمی نشتا خو پا دی بانی قابل سوک دی حاق خلق پی قابلان دی چه دا غو با اختیار دی دا غو پا داس که دا خلقو دا لوتکوولو چولکی دا خلقو دا لوتکوولو اگا علی و سر دی خلق خلق دا تیرو دا خبرشی نا اگا خلق چه رو باسی جاری چه دا منگ دا کور پا مخا پیپ تل دا منگ تا گیس نمی داویگی زنانه جلو خود دقیقه 5% خلق آقا دا گو پی قبضه را دا گو دا غیر وارسان دی غیر مالی دقیقه ساده خبره پس سرو سپین و معنی دقیقه خلقو قبضه را او دا مجبوره طبقه پا داست که هیچ هم نشتا منگا که اگرو نو داستی دیر سیاسی گندون دی زمان پا ملکی وقت پا وقت آقا پا اقتدار کم را غلی او آقا هم دقیقه و ناروهی چه منگا دی نظام که بدلون کل غارو دا نظام سمول غارو کم چې زورور خلک دي د هغو نه د عوامو د وسایل راغستل غواړو دغې عوامو دپاره نو هغو تر اوسه پورې که موږ وګورو نو څه داسې خاصې په ګراوند باندې څه ونه کړل تاسو د دغې څه علتونه ګڼئ دوی ته څه رکاوټونه دي که نه دوی حقیقت کې دن نه غواړي داسې نارې چې کوم دی نو هغه وي دا خو یې دا خو یو واضح حقیقت دی
چې په دې ملک تر څو پورې موږ طبقاتي سیاست نه خور کړی، طبقاتي سیاست پوهه نه ورکړي، هغه خلک دی دغه هر بعد دغه ناراض زموږ خلاف استعمالوي، په دغه باندې موږ ولغلا وهي، موږ له دوکرا کوي، ځکه چې د هغه دې نظام کې د هغه مفاد دي، د هغه ګټې دي، د هغه پیدې پکې دي، نو هغه خو په دغه نارې صرف موږ له دوکه کولو لپاره، او موږ په دې کې اکثریت خلک دا ده چې د موږ دی لکه څه قصور زموږ ټولو دی چې موږ طبقاتي خبره ډېره زیاته، لکه ما ډېرو مشرانو ته خپل ویل دی چې پامپلیټ شایع کوي چې موږ د دین د دې طبقاتي سیاست په دې دنیا کې خلکو دې خلکو کې په دې ملک کې په دې علاقه کې په دې ټول پاکستان کې، نو چې دا خلکو ته موږ طبقاتي خبره وښایو نو دا به د دغې امیرې طبقې په دې چالاکۍ نه دوکه کېږي، د هغو منزل جدا دی، د هغو مفاد جدا دی، په دنیا کې جګړه نیک په نیکه د مفاداتو ده، د هغو مفاد جدا دی، زموږ جدا دی، دغه صرف د هغو په دې زموږ په دې نظام کې، په دې انسان دوست نظام کې، په دې صحیح نظام کې چې په هغې کې انسان ته د انسان په نظر کېدی شي، د محنت کس سړي قدر عزت یا هغه ته د هغه نه محنت معاوضه میلاویږي، محنت میلاویږي. تاسو د خبرې مطلب دا ده چې دا کوم خلک چې د دې نظام ناره وهي هغه پخپله د دې نظام اداکار دي، که موږ وګورو دا خبره ته، نو موږ چې تاسو د محنت کش طبقې د غږ خبره کوي، نو محنت کش طبقه هم یا زموږ کوم عوام چې دي هغه هم ټول په دغې خلکو پسې روان دي، د دغې څه وجه کېدی شي؟ د هغې وایه ما تاسو داسې یو شارتن لږ وکړه، هغه دا ده چې دا خلک په طبقاتي سیاست نه دی پوهه، دا خو لکه څوک لکه د دغه مجبورۍ په وجه چې ماله به نوکري راکړي، دا څو به نوکري هغه به نوکري راکړي، په دې لالچ په بنیاد دا خلک ورسره دی، دا څو وجه ده چې موږ طبقاتي سیاست نه پېژنو، موږ صرف د هغو د نظام غټ ګاډی سې کوو او ډېر نوکران او ډېر رشنکو پسې کوو، دې سړي سره ډېر ګاډي دي، اوږد موټر دی راځي ورپسې، نو دا ساده لوهوالی دا ډېر زیات ساده توب زموږ په دې خلکو کې هم دی، غټ ګاډی او په دغه خلکو پسې روانې د نوکرۍ د پیپ لپاره دې قصو لپاره، نو هغه هم چې کله هم دا لږ شنو شه اوټونه والي نو هغه بیا ملاقات ورسره نه کوي، بل دا چې د هغه سره د دې ملګیر سطح باندې د مسلو څه حل نشته، مطلب دا ده چې په دې ملک د څه شي کمی نشته، خو د بد هغه نظام هغه طبقه په دې ملک باندې مسلطه ده چې هغه نه غواړي چې دی په ډوډه ده بچی به بیا ماله به مزدوري څوک کوي، ماله به دیره څوک جارو کوي، زما ماشین به څوک چلوي. تاسو خبره د نظام وکړه، د دې تاسو په نظر کې دې نظام کې څه اصلاحات پکار دي که نه دا نظام مکمل طور ختمول پکار دي؟ یار جی بدے کے ہو دا اصلاحات بسوک کئی اصلاحات میں دا سر پہ یقین نشتا، دیکھ جی یو بدن کے یو بیماری دا آگا بیماری ختم نہیں دا سڑے خود بیان دا کٹ نہ نشی پاسی دے کنا، مطلب دا رہے چی دا نظام مکمل طور ختم شی، او بدا دا چی متدی پا مقابلہ کے یو دی سے پرسکونا انسان دوست نظام شتے چی پاگی کی تاوان دا ہیچ چا نشتا، هغه نظام کې د هیچا توان نقصان نشته، نو په دې کې که موږ اصلاحات کوو نو مطلب دا ده چې مریض له خو ما ګولۍ وختي ته ور راچت شوی د نشې ګولۍ به یار ډسپرین و یار څه چې و، نو خو د ده په بدن کې مطلب دا ده چې دا نظام په شکل د یو مرض دی، دا ملک یو بدن دی او دا نظام پکې مرض دی، چې دا مرض مکمل ختم نه وي نو ترقی یا په دې ملک کې د دې مظلوم خلکې د محنت کش طبقې لپاره څه خیر نشته، نو زما دغه خبره چې دې کې د علمي پوهې سینسي پوهې ضرورت دی چې په دغه خبره خلک پوه کړو، نو دا خو 5% خلک دی، دوی د 95% مخې ته کله راتلی شي که دا مټول دي، خو هلته کې اکثریت بل طرف ته دی، اکثریت تیاری اکثریت جوړ شي 5% موږ په دې دنیا کې ونه لیدو د ډېرو ملکونو کې چې اکثریت خلک را پسېدل دی، نو هلته کې شین شاعران غونته کې سړی ځغلی، او یا نور دېسې ډېر ملکونه دي چې په هغو کې انقلابونه شوي دي، هغې کې هم دا سامراجي نظام وي دا قانوني او
دا مالدار خلک د خپل مفادو د خپل الواد د مستقبل لپاره ساتي چې دا مظلومه طبقه به دغه شی دا به زمونږ خدمتګاري خو چې په ډوډۍ ماړه نه وي نو هغه خلک چې کله راپاڅېدل دی نو په هغه ملک کې د توپونو د ټینګونو مقابله کړله. ما صاحب تاسو خبره وکړه د ضروري طبقې چا سره چې ډېر جاګیرونه دي ډېره سرمایده ورسره موږ عموما دلته کې په اورېدلو کې راځي چې دا د خدای پاک ویش دی او چالی که لږ ورکړله که ډېره ورکړله موږ له په دغې خبرې باندې صبر کول په کار دي دې لپاره څه جدوجهد نه دي کول په کار دې خبرې ته تاسو په کوم نظر باندې ګورئ؟ دا جی دا ډېره غلطه خبره ده او زه په دې خبره افسوس کوم ځکه چې د الله پاک چې ډایرک کوم چیزونه دي مرګ او ژوند او اوبه او دا هوا دا ټول یو شان تکې دي نو بیا څنګه چې دا سړی دونه فرق دا خبره زه به ورته ووایم چې دا یو قسم ګناه دی داسې نه ده شوی مال دولت خو موږ وینو چې څوک ډېر زیات بوټ مار کولی شي د چا په لاس کې چې څومره ډېر اختیاري دا چل هغه کولی شي دا خدای پاک ښه مساوات پیدا کړلی د هغې زنده مثال دا دی که دسې وی الله پاک ته ډېر نږدې زمونږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی ډېر نږدې او هغه جنګونه هم کړلي ملکونه هم پتح کړلي او اخلاقي معیار هم د ټول نه اوچتو نه دا مکه کې به بل چا بوډي نه بغیر د هغه نه دا خلک چې کومه خلک دا خبره کوي دا د دغه سرمایهدار د دغه جاګیردار د دې سامراجي نظام د چوکیدارانو په حمایت کې د هغو په حق کې د هغو دپاره دلالي کوي بلکل دا شهر گز مرا مطلب داره چه کرم پیغمبر دو خده جهاد کرده مال را ورده نو چه کم حق داران و مظلومان خلقو پا غوی ویشل ده آقا خو زنده مثال ده دا خو واضح خبره ده چه دغا خلق خالیس دغا خلقوی جنتی که دا خو دلالی که او دا خو دا پار دا خبری دا خو پیرمیت که که خو داره چه الله پاک دشه بنصافي نه کړې ده او نه کوي او د هغه دغه پیغمبر خوږ پیغمبر هغه نظام مخې ته پروت دی چې بغیر د او مساوات خلک زمونږ د دین نه زده کوي زمونږ نه مساوات یې زده کوي د بدقسمتۍ نه موږ پردي نظامونه په ځان مسلط کوو خو د هغه خپل نه تښتو او چې د هغې خبره کوي هغو ته څوک وایي دا سوشلیست دی او څوک ورته څه وایي څه غلط نومونه وایي هغه هم د خپل مفادو لپاره دغه خلک بدناموي څوک چې عملي جدوجهد ته د دې نظام خلاف کوي. ما صاحب سره خبرې په یو وړوکي نشست کې نه شي ختمېدی د داسې مشرانو خبرې ډېرې د کار وي د دو خواله به موږ بیا بار بار راځو نو هم په دې خبرو باندې به د بل پروګرامه پورې ستاسو نه اجازت واخلو. د الله په امان.